د قرآن کریم د ترجمې 105 درس د آل عمران سورت او 151 آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په دې مبارک آیات کې د احد په غزا کې د کافرانو د بیرته تللو سبب ذکر شوی دی چې ولی مشرکان سره د دې چې فتح حاصل کړي و نو بیا یې ولی د جنگ میدان پریښودو او واپس بیرته لاړل پرته د دې چې خپل اصلي هدف لاسته راوړي. محمد صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام رضی الله عنهم غره ته وختل. خالد بن ولید وویل چې موږ باید دوی تعقیب کړو او دا معامله او قصه باید نوره ختمه شي. لیکن د ابو سفیان چې د جنگ عمومي قمندانو نو د په زړه کې الله تعالی داسې رعب او ویره واچوله چې د کفارو ټول لښکر ته بیرته د واپس تللو حکم وکړو او ټول لښکر د هغې ځای څخه بوتلو. کنه نو واقعا صورتحال ډیر تشویشناک و. نو الله تعالی فرمای سنلقي مونږ به واچوو فی قلوب په زړونو کې الذین د هغو خلکو کفرو چې کافران دي الرعب ویرا بما په دې سبب اشرکو چې هغوی شریک کړی دی بالله د الله تعالی سره ما هغه شی لم ينزل چې هغه جل جلاله چې الله تعالی نه دی نازل کړی به په هغې باندې یعنی په شریک کولو د هغې شي باندې د الله تعالی سره سلطانا کوم دلیل ومأواهم او ځای د دې مشرکانو النار اور دی یعنی د دوزخ اور وبئس او ډیر بد مثوا ځای د اوسېدو دی الظالمین د ظالمانو. او الله تعالی فرمای ولقد او بشکا صدقکم پورا کړه تاسو ته الله تعالی وعده وعده خپله یعنی چې ستاسو سره د نصرت وعده کړې وه الله تعالی هغه پوره کړه. اذ تحسونهم یاد کئ هغه وخت چې تحسونهم چې تاسو هغوی وژل یعنی د احد په غزا کې په اول کې کله چې جنگ شروع شو نو تاسو مشرکان وژل باذنه د هغه جل جلاله په حکم سره یعنی د احد د غزا په اول کې تاسو فتح وکړه
کافران وتښتېدل او د غنیمت مالونه ترې پاتې شول، حتی تر څو چې تر هغې پورې چې اذا کله فشلتم تاسو بې زړه شوئ، وتنازعتم او اختلاف مو وکړ، فی الامر په امر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې، یعنی نبی علیه السلام چې کم غشي ویشتونکي په کم کنډو کې مقرر کړي وو او امر ورته کړی وو چې تاسو به په هیڅ صورت کې هم دا ځای نه پرېږدئ، حتی تر دې پورې که نور مجاهدین کامیاب شي او که ناکام، خو تاسو به دا ځای په یو صورت کې هم نه پرېږدئ تر څو دښمن د شا د خوا نه حمله ونه کړي. وعصیتم خو تاسو نافرمانی وکړه، من بعد ما وروسته د هغې څخه اراکم چې هغه جل جلاله در وښودل تاسو ته، ما هغه څه تحبونه چې تاسو خوښول، یعنی فتح او غنیمت در وښودل، خو ستاسو څخه 40 کسانو غش ویشتونکو د پیغمبر علیه السلام د امر او هدایت برعکس په خپل سر سنگرونه پرېښودل او د غنیمت د مال د ټولولو دپاره د مورچو څخه راکوز شول، او د غنیمت د مال د ټولولو دپاره د مورچو څخه راکوز شو او مورچې پرېښودې. منکم ځینې د ستاسو نه، من هغه څوک دي، یرید الدنیا چې دنیا غواړي، ومنکم او ځینې د ستاسو نه، من هغه څوک دي، یرید الاخره چې آخرت غواړي، ثم بیا صرفکم الله تعالی تاسو وګرځولی، عنهم د هغوی نه، یعنی د غنیمتونو په راټولولو بخود شوی، د غنیمتونو په راټولولو مشغول شوی او د دښمن تعقیبول در څخه پاتې شو. لیبتلیکم د دې دپاره چې الله تعالی په تاسو امتحان وکړي، ولقد او بېشکه عفا عنکم هغه جل جلاله معاف کوي تاسو، والله او الله تعالی ذو فضل څښتن د فضل دی، علی المؤمنین په مؤمنانو باندې. او الله تعالی فرمای، اذ یاد کړئ هغه وخت چې تاسو د احد په غزا کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حکم خلاف مورچې پرېښودلې، نو الله تعالی مو فتح په شکست بدله کړه، د غنیمت مالونه مو هم د لاسه ووتل، او اویا صحابه کرام رضی الله عنهم هم شهیدان شول. نو کله چې تسعدون تاسو منډې وهلې، یعنی چا د مدینې منورې طرف ته منډې وهلې او چا د غره طرف ته، ولا تلوون او شاته مو نه کتل، علی احد هیچ چاته، والرسول او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یدعوکم
رابللی تاسو غږونه درته کول فی اخراکم د وروسته نه تاسو ته یعنی نبی علیه السلام ستاسو پسې اوازونه کول چې اے د الله تعالی بندگانو زما خواته راشئ زه دلته یم منډې مه وهئ مګر تاسو دومره ورخطا وئ چې د هغه صلی الله علیه وسلم اواز ته مو هم فکر نه و فاثابکم نو هغه جل جلاله ورسولو تاسو ته غمم بغم یو غم د پاسه د بل غم یعنی اول غم د شکست غم او بیا د پیغمبر علیه السلام د شهادت د اواز د اوریدلو غم لکی لا تحزنو د دې د پاره چې تاسو خفه نشئ علی ما په هغه څه باندې فاتکم چې ستاسو نه فوت شو یعنی چې ستاسو د لاسه ووته یعنی د غنیمت مال او خپل مجاهد ملګری مو د لاسه ورکړل ځکه چې د شهادت لوړ مقام ته ورسېدل ولا ما او نه په هغې تکلیفونو خفه شئ اصوابکم چې تاسو ته په جنگ کې در ورسېدل ځکه چې دا قانون دی کله چې لوی غم راشي وړوکی غم هیر شي نو کله چې د پیغمبر علیه السلام د شهادت آواز خور شو نو دا دومره لوی او درون غمو چې د اصحابانو نه نور ټول غمونه لکه د غنیمت شکست او شهیدانو غمونه هیر شول خو کله چې بیرته خبر شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوندی دی نو ډیر زیات خوشحاله شو او د شکست او شهیدانو د غمونو زغمل او تحمل ورته ډیر اسانه شول والله او الله تعالی خبیر خبر دی بما په هغې څه باندې تعملون چې تاسو یې کوئ وصلی الله تعالی على خیر خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين